د ذو الحجه د لسور از احکام د ذو الحجه لمړې لس فزي غورو رزي دي زکه چې پدې کې اتمه د ترويه ورزه او نہمه په عرفات باندې باندې د رېدل ورزه او لسمه د قرباني کولو یعنی د اختر ورزه او زکه چې الله تعالی پرې قسم کړي بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر ابن عباس رضی الله عنهما فرمای مراتر لس په ذو الحجې دي د روایت امام حاکم رحم الله ذکر کړي او هم دا د اکثر مفسرین راایه ده وینا ده او ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي نشته دا سوره زی چې په هاغې کې الله تعالی ته نیک عمل کول د دې زید خوخوي پرته له دیورزو یعنی ذو الحجج ابو عثمان النهدي رحمه الله فرمایي سلفه با درې لسې زی ډیر خوخولي د ذو الحجج لمړې لس ورځې او دروږي اخرانه لسروزي او د محرم لمړی لسروزي در روایت امام اصفهاني رحم الله به الترغيب وترهيب کی ذکر کړي ابن عثیمه رحمه الله, الله فرمایي طالب العلم تبکارد چې خلکو کې د دیورزو فضیلت خفور کړي ځکه چې خلک تر نه خبر دي په لسوره د ذوالحجه کې باید عموما نیک اعمال ډیرو کړي خو په ځینو ډېر ټاکید راغلي لمړی د اختر روزې پرته نو روزو کې روژنول یعنی نه ورځ روزنهول رسول الله صلی الله علیه و سلم با دنهم زل حج روجنی ولا او د عاشوره رجبنی ولا او د هری مشد روجیبنی ولی او د هری ونی دوشنبا او پارشمبا به روجنی ولا او د عرفه روز روجنی ول د نور روزونه تیر موکد ده رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی د عرفه روز روجنی ول زه د الله تعالی نه امید لرم چې ورستنی تیر کال او روان کال غناونه ورسره ورجی دویم حج او عمره رسول الله صلى الله عليه وسلم اسلام لا پینزو شانو سخه جوړ دی لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه گواهی او المنز قائم او زکات وركول او حج کول او در رمضان او فرمایلی دی د قبول شوی حج بدلا لا جنت پرتا د رم قرباني کول فرمایلي رسول الله صلى الله عليه وسلم د چاچی د قرباني کولو وسکيغي طاقتيکيږي او نې کوي هغه د زموږ مصلا ته نرانېږي او فرمایلي کله چې تاسو د ذوالحجې مېشودلله او څوک د قرباني کولو اراده لري نو خپل وختان او نوکان دي نه اخلي څلورم په نیک لارو کې خرج کول رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی نشته دا سوره چې په هغه کې نیک اعمال الله تعالی ته د زل هدې د روزنډر خو هي صحابه فرمایل جهاد هم ور اعمال له دې په دروز کې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی جهاد هم نو پرته لا هغه چې خپل ځان او مال سره ووزی او به هیڅ سره بیر تراونګر زی وینځم د الله تعالی ذکر کول تکبیر وکو تهلیل وکو الحمدلله وکو قران کریم تلاوت او همدارنګه نور رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی نو تاسو په دی ورځو کې تحميد تکبیر تحمید زیات کړئ او فرمایلی تر ټولو او رج دعا ده او چې ما او زمان مخك انبیا ویلی لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير مشروع او جایز حلاله کی لمړې د حج قرباني په متمتع او قارن حاجی باندې د حج قرباني واجب ده لدی پرته د نور لپاره سنت ده حاجی د خپل قرباني نه خوراک ولشي او د حرم په فقیرانو یې هم خورل شي دویم قربانی کول د عام مسلمان لپاره د هر مسلمان لپاره موکد سنت دی او هیڅ مسلمان ته جایز نه دی چی واسي کیږي قربانی نکوي د دې وینا د وجه نه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی د چاچی د قربانی کولو طاقت یو قربانی نکوي نو هغه د زمک مسلاته نه رانګ دی کی حقيقه او سنتګری کول د موکد سنت دی د بل لپاره حق کی او یا هغه څوک چې بلار پرځي وي د هر هغه ماشوم نکې چې روح پکې چول شي وي اگر کومل پیدا شي ولې نوي او دا باید د هلک نه یو غډوي دوه غډانوي او د ماشوم نه یو غډوي قرباني واقعا کې دا شرط دې باید د سروي نووي او هغه وخان واغان او وزيدي نوم باید او ټاکلمر ترسیدلی وي نو قرباني نسی کېږي پرته لا هغه غټ چې نیم کالې پرشي وي او باید لنورو ساروي سخه ثنيوي يعني په وخانو کې پينځه کله نه وي په واگانو کې دوه کله نه وي او په وضو کې وکل نه وي دريم باید لا هر عبنه چې د قرباني کول معنی ګرځي سالم وي په كتب خمسه يعني پينځه کتابونو کې د سرو قسمه ساروي دي چې قرباني پرې نه کیږي هغه چې ښکارا ڑندوي هغه چې ښکارا ناروغ وي او هغه غوډه چې پختې ښکاره معلومي او هغه د ډېر عمر خاوند د چې هډو کې هډو کې نل نوي او پکارت د چې بیر سروي روغ رمټوي د کامل صفاتو خاوند وي هر څومره چې کامل وي هغه مربه الله تعالی تعالی تان ډیر خوخوي او ډېر اجر بی وي جابر ابن عبد الله رضی الله عنه فرمایي موږ د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره قرباني وکړه وو خمو دونه حلاله کړه او هغه مو هم دونه حلاله کړه پاو مو ورځ لاندې کارونه مسرو دي سنتګريم کو د شنبه پورس وزيګید ما شوم نو عقيقه باید جمی پورس وکړی یا نه د زیګیدل د ورځې نه یو ملت مخکې وکړی کو پاو مو ورځ ونښونو ساره مسرو دي سنتګری وکړی او کو په دغه ورځ هم ونښونو پیاوښت مسرو دي سنتګری وکړی دویم نو مرته کې خدای کو چې ته مخکې نو تر نوم نه کې خدای لا شوي دریم د ما شوم سرخریل او دا د نارینه ما شوم لپاره خاص دي ځلورم صدقه ورکول د ویختانو د وزن مطابق سپینزر ورکول او دا هم نارینو پورې خاص دی